Mama și mie. Da, de baba de cât de uror de? Da, e uitare, da, e uitare. Trăde? Da. Să vă și vidi. Cum gel kedi? Da, baja ori pe harbă scaunii. Ha, ce ani uili de? Da, e de aromara. Uili ne uili de? Da, sunt de subine uili, de șmii pădure spadi. Ha. Nu s-o călună pe aia, că le-ai uleai de? Nu sta să umăr și avea de. Ma da, lăsăm carma ei. Tă de sogă, tă, tă, păl plar, că tă le-ai de băcorchi? Băcorchi mi-e, că trebuie cu urmă, numai numai, că da. Doar că logă vei? A, mă ajută urmă. Ha, nu gel că e mulacat, îl pregdi? Eu să l-am gel că e mulacat și eu. Avem de și trei care, trei care ușilu. Deci o cuici, ușilu, deci o cuici, bă, de har, pe scaun, că e, bă, de ori, bă, har, pe scaun. Da, dai pe gunade? Cu gunaie, cu gunaie, ceea ce voi o ataca la ușa e fel cum am chigino. Cel la de țoc cum rasoar, uite, cel la cum am căiuri la gunaie. Ajmălău! Multă pată dacă n-a fi arăde pe gunade, că n-a? Cu la ca armiu ala o oră de o băgăr guna, adalat e n-a caracăi. Adalat e n-a caracăi. Da. Mur, mur de răgăle, da? Mur, mine, da, mur, mi-e un pe că ulea ca să carană la. Zăma la talip pe celor râmp ce pati chegi. Mă durur de repartă ce pati chegi. Mângă pe primării scul că să bani cu ahu. Au fost să văd în scul rană, dumne, judeane, ce pânzus rupăi urtă la. Zăma mă văd pânzus rupăi mă să te chegi. Mângă la țoc prin țoc, țoc rană, las rupăi rachii, bagă să am la ruzi, mă nu mă te arău. Na, nu tasu ta khpal plar pakar de kana ti plar mu apas rashi khpal jwan mu shuru shi ha ta man plar rashi khur kur ta beta ha so vruna so khandi asta tri vruna to khandi او نور کور کې نور مشران ښه کسان شته ترونه مې دي هغه یو تر اوس راغلي وو نو تاسو بیا دا کور کې سره مشر څوک وي پیسې څوک درکوي دا موږ له خلکو څوک را نه سره کوي نور سره څه راځي دا هغه باندې ځان له کار نو څنګه کې د مور څو دا په کار کاوه مو څو دې چې شي دا راکم تلګي ماشومه تا تا خور ده دا دی دا پلار دی اچھا دا دی تر دی کنا تا تر دی دی پلار دی ها نو څه خبر یو ک کنا پزور پزور دی ما نه پدری مې سر باز ضرور نه دې چې دې پاتې کې دې په را زه نشته چې په زوره خبرې کوه ښه ملا روجي کې به تلل چې دا خواته پوځانو خواته په بوغه ښار په درګم تلو نه بیرا ته بیا چې دلته شته یې وینځې به راته نه ویلو اختر ورځو موږ تلي هلته جیل خاله تلي موږ هلته ناست او خلکو دلته خپلې خوشحالیانې کولې نه نو اختر کې نور ته پرېږدي بابا سره نه نو په دا اوه کاله کې اته کاله کې یو ځل ملاقات شوی دی څومره ټایم دوه ګنټې نو په هغه کې دوه ګنټې ورسره کېناستاسته د لږ ځانته خواته کېنولې لکه ګرانه یې کې ښه څه یې ویلې ویلې هلته تشدد راباندې کاږي که بس جیل یمه تش ښه دې جلسې ته څنګه راغلې موږ دې جلسې ته دې وجه رالو موږ او منظور پوښتنې ته موږ دا خبره چرته عدالت ته مخکې کېږي موږ دا پلار او تره راشي کور ته نو منظور څه پوښتنه کوي موږ او چې هغه وایي چې خلکو ډېرو جلسو کې خلکو د خلک ډېر ازاد وو نو خلکو موږ ته وویل چې تاسو موږ له لاړ شئ موږ ځکه نو تاسو امید دی که ناسي تاسو پلار به راشي ان شاء الله راځي به ښه ان شاء الله دا څوک دی ماشومې دا څوک پلار دی ها دا څه به شوي دي په
جان وفات کړی دی. ها په زور غنی غلی ښه د تاواز په زور خبرې کوه. بابا دې څه کار کولو؟ بینکی منیجر وو. بینکی منیجر وو؟ ها. بیا چا چا مړ کو؟ دا پوجان. په کوم ځای کې؟ لکی مروت کے. ہاں سب آباد ہے. ہاں منظور راغ ہے منظور. ہاں منظور بارہ کے سو ہوا ہے منظور تاد پلار بدالا خلی. ہاں منظور جی وہ تو ہاں دا سپلار دے. ہاں بابا کی سما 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 بابا کی سما
به خبرې کوي؟ ما پلار پته نشته؟ نه. کله ورک شوی دی؟ لس کاله. ها، نو ته به ډېره ماشومه وې که نه؟ ها. تا بابا کتلی دی؟ بهر دې کور کې نه دی کتلی؟ ها. په جیل کې دې کتلی دی؟ جیل کوم جیل کې دې کتلی دی؟ ها، چارباغ. چارباغ. ها.